دیدش کی نخ مخلص کی کله ټیر پنچری کله کمانه خرابی کله گیر باک سخرابی کله سخرابی کله سخرابی یلا پاک دین مخلص کی زم چا سره مرچ کوم کار سوک مخ درل کو سوراف سی کله لکه کخرن لکه کار سی رکه مرچ کوم وسه پریدا یار بس زم ځل کونډه ماریم رټا هو کونډولم چرګتا هو کونډولم واتا هو کونډولم رشکیتا هو کونډولم یو کونډه مارلم ځان لا کونډه ماریم زما ځان یو صبح ځان یو صبح خدای در باندې دوکا کړم مې سوچنه سلی لکو وګونو والے پنجابای ما پوشی پن تن راړي وړت خواته نه پریدي او بار ګټه تلکه باندې خروم اکوړ در باندې خروم ګلاب جامن مې ته دادی خې دا نه خوري مردار سر دل خروم بس ته ختموم دي سر دل نن خروم پریدم خو دینه و دا خواغه دې مارچا مار را روان دي اروي کما خام الله زور پس مرشم پروا نشته د جانان تد تد جان تد تد جان زاله مارچا ماریم یو مارچا مار نه منم خرک زمار چوم اسپک زمار چوم چرګه کې زمار چوم ایزا کې زمار چوم رشکا کې زمار چوم مار چوم یو مار چمار نه منم زخپل یو صوبه يم کونډه مار دے نن خو دې سوچنه ده کونډه چوری ده مار چمار رااله نن خود الله سر خوروم مار چکوم دي د ټ ټ ټ ټ د ټ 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 مار چمار يم زما بابا مارچ مارو زما پلار مارچ مارو زما رور مارچ مارو ذاتی مارچ ماریم بخردا ډیر اصل خردا ډیر نسلی خردا لکه وګورم دا ما د انګلند نه راوسیل یار مارچ په کیلو ګوند مارا مارچ په کیو خبره دا چې ډیر زر روپای براکه او یو رشکا براکه ډیر زرا ولې ته چرګه مارچ کوم اولی زګورم کتا تا سره اولګی دا کوی خاندل حسین د مارچا بولګو کوی نه خاندل نبیا خپکیګه خاندل یار تا سره اولګی دا مارچا بوکو کونډه مارا مارچا سره لګوم صحیح ده او دا شکار بکیګه نه چې سر په صبر مارچا لګی یار زکه جړی ګران ما ده بروزی دا ډیر اصل خره ده د دنیا چې کومه پاغه باندې الکساندر چکاری وړی دي مور چې کومه وا پاغه باندې بارک اوباما چکاری وړی دي او په دې باندې چې کوم دې په ځای خود چې کوم دې نو ډرم چکاری وړی دي او دا ما ډیر په مینتونو تیر اوسې دا یار شیخ موسی مونته یار کونډه مارا کسر په سر مرچل کې خک نی نه لم کله ته خاندوم خوریټ پر اتا اوچته او خاندو ته بچیا او نو دا خو نه دا سم خوشاله کورنۍ ده یار اړین پاندې رازا رازا نه دی مارچا کوم اسی خبره کوم ته خوډیره خبر شو رازا دا پدی رازا نه دا رازا سر مارچا لګو بس خانه اخیری بو بس لګی پیسې راکی او دا والا رشکا براکی بس نه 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 کسر پسا مارچا وی ها کسر پسا مارچا نه دمانه دا خو پری دا مړه ځان تینا خلاصو ما ور کوم ول دی خو مال چې کم دنو زلو پوله پوله کو بوز بس مارچا مار ته چې خوشاله کنه تر نه خبکیږي سر پسره بوز سړیا زایا رضا دی پیرلیا لکتل خو تو چو کنه تو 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 زمار چمارا بچی په غم می واړولې ما خو تا ته ویلو کنه زم غټ کونډا ماریم بچې زخپلې او صبح ما ته سوای کونډا مارا چې تا دو ککړه ما دو ککړې بچی ما دو ککړې انجن ختمو ټیرونه ختمو پېشتو ختمو وایونه ختمو بچی دا سیمو رسولې بچی چې دا سره رسولې نه اوسې ګرځاوا زار ټیم خاندم په غم کې مخاندم په خادای کې مخاندم په واده کې مخاندم په قربانای کې مخاندم زموږه غلې یو مارچو لګولا کې دې څه پکې ملاو شي یا څنګه میشن وایم هیرو لګی دا هاو تخپل خربوزا سیدا او تخپل ریشکا بوزا خولي خبره ده زبردست هاو چیپلو جوړي مارچا مولا ته ما کمیشن پکې راو باسه شابه دې څه کمیشن ستاسو کمیشن دې ولي زما کمیشن پکې راو باسه مارچا مولا دې شابه ای ولي خندا مارا مارچا مو ځان له ولا کتا له مولا مونږ سي اکسلې خو نه مارچا کړي خو خرا او رشکم مارچا کړنو زه خندا مارم کنه زبر ته له خندما خاله کتا سو کې ما کمیشن نه راکو یو زم ډنډ مار پسی هغه مانیم دا چې ډبو مچ چا بډ بوري نه هغه سی ها واش ډنډ مار پسی واش ورشو وای وتا
السلام علیکم کونډا مارا سلام خیر علی مارچا مارا کینا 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 څنګه جانانا بس خیر دی خیو او خماره سی خماره او دا چرګ دی چرګو او چرګ دی ها واه زبردست یار بس دا سی کارو چې دلته هم خلکو ته ملي دوله وکړو او بغل میم کالو رنگونه منګونه میسج وکړي خوشی خو یو چرګ دا ملاو شو ډیر نسلی چرګ دی پتہ نشی چر دیا ہاں د دمور ابلا رونا خیند ټول په کرونا کې شهیدان شوی دی بس یو واحد دانه و ډیر الله غل دی ډیر کرونا کې بچی دی ہاں ډیر ډیر په مینا به ساتل ډیر ماس چر دی ډیر خو سور به ورا کی یارو بس اخیری ما خو به سره 10000 روپے دی اخیری اخیری 10000 روپے ہاں واه لاسی کار کنه روري بس کو دور به سی نشته بس دلو دی پی سی را سکا دا والا ہاں تو خپل شمار دا والا اوخه پیسې دې څنګه ما خو غوړم 4 5 6 7 8 9 ودا خو 1000 روپۍ دي څنګه غوړې اخره کې دې مرسولې مخنور پیسې نه شمرا کړې مړه زما خبرې ته وښې دې ما څنګه نه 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 دې دې کنه یاره زول ما نه بوځه که سکول شو کړو نشه بس دا الله دې مخ کو مې را چې کوم رسولې الله دې خړنه پوری ګرځي دې کې مې مو رسولې دې خلاص ته خیر مال چمارا یار څنګه خیو څنګه یارو بس خیو یارو چل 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 نه اوسه یارو مړه پستور ګړون دی که پستور ګچې دی نه استي دا چرګ دی چرګ ما اوسه ګو چاته نه شي دی کای ته ولا وګوره سره چرګ نه مړه نه مړه چرګ دی ولا کای ته وګوره مړ دی شټ ته وګوره چرګ دورې یار دا هم د ګونډه مار نه واغسته یار کوم ګونډه مارو ګونډه مار نه دی ولو ته یار او غزم مړه به بيځه کې رسولې مې یار نه ما بيځه ته مړ د ګډ سره مې شوله کوټه مې بوله سمون ته پریوته ته ته ها دا بخل جی بیا جی کو رسول ما ته مزلو خو سیم رسول مې دا خبر دا کوم څه خرچ نه خبر پریدا یارا درښه وای چرګ دی ولک چې چرګ چرګ دی چرګ دی بس خاصو ما یار چرګ نه دی ګرم خو بس زه نو په دوه سو پهلې ما خوشاله خوشاله څنګه نه بيشه څنګه نه دي زه اوس هم تلم ځنه مې چې چرګ غاستا او بس تاسو غواړئ چې خوان دوه کوست تنه به ونه خیر دی بس 300 روپیا لره نه نه روري که 200 راکه خپه حق نه بس زما بازار نه نه ولا بس دوه سواله او کړه نو دا بيشه شواله کوي بس صحیح تاسو مارې او کړه بس مارې مارې ډیر مست دی ډیر مست دی زما یار دی زما ولکه دا عمر چل دی لالا می لالا می په زورو به خرج کما ته هم له 200 روپیا ورته لالا رم جو بل چا باندې خرج کما چې به سیم نیم بستانی می زما او بل خدمه او کنه